ما چې سوري دللتا دا زه خو پورا ډک ته خو لارې کوسه سړکونه ټول دخل کو نا د قومي وطن پاټه مرګرو نا مشرانو نا کشرانو نا نن چې تاسو کما پورتو او غیرت مونږ سره وکړو زه د دې ما سره الفاظ نشته چې زه په کم الفاظو سره ستاسو شکریا ادا کوم دا غیرت او دا پختو زمونږ او ستاسو په وینه کې دي او ان شاء الله تعالی څنګه چې تاسو نن مونږ سره غیرت وکړو ان شاء الله تعالی هم دغه څه به مونږ هم تاسو سره غیرت کوو په هر موقع باندې په هر وخت کې زنده‌باد دا زمونږ خپل کلی دی مونږ څه فرق نشته او ابتدا مونږ دې ځای نه کوو او ان شاء الله تعالی د دې آخري انجام به ان شاء الله تعالی ستاسو په فضل و کرم سره ستاسو حمایت سره ستاسو په غیرت سره به ان شاء الله تعالی د دې نتیجه چې دا هغه به هم زموږ په حق کې روزي ان شاء الله تعالی. نن دلتا دا بس ډېر مرګرو ما سره په دې هجوم کې لاس ملو کو او ډېر راته وایي چې زه فلانیم زه فلانیم ما ورته وایم چې ستاسو د کور ټول مشران په نوم پیژنم داسې سړی شتې نشته نه پیژنم هغه بس لیډری چې په میډیا باندې په ټلویزیون باندې خطاب کوي او عوامو سره رابطه نی زمونږ مرګ جون او هر څه هم دې کارکنانو سره دی او ان شاء الله تعالی دې کارکنانو سره په ټول اخره پورې باغی تاسو مونږ سره غیرت کړی دی دا صرف مونږ سره نه کړی دا دې علاقې سره هم غیرت کړی دی دې علاقې خلکو سره هم غیرت کړی دی دا ستاسو غیرت دی دا ستاسو اتحاد دی دا ستاسو عزت دی مونږ د ټولو یو عزت دی او ان شاء الله تعالی دا خپل عزت به واپس بحالو او په ډېر ښه طریقې سره به دا عزت بحالو زه په تفصیل سره چې مونږه کم دلته کارونه کړي دي په هغې باندې خبره به مختصر کوم خو صرف د دې لپاره چې په دې علاقې کې چې دا څه کارونه شوي دي استاسو په علم کې دي د مشرانو په علم کې دي د مشرانو له پکار دار چې خپل بچو ته خپل نسو ته ووایي چې دا چا دا علاقه اباده کړې ده دا چا دې علاقې کې د خلکو خدمت کړې دی دا چا دلته ترقي روسته ده دا چا دلته ګیس روسته دی
دا چا دلتا بجلی روسته دا دا چا دلتا سڑکونه جوړ کړی دي دا ټول شیزونه ستاسو په مخ کې دي زه په ډیر تفصیل کې په دې باندې خبره نه کول غواړم خو دا زمونږ فرض دي چې دې علاقې بچی بچی تا مونږ د بچی بچی چې څه حق ته هغه حق مونږ خپل آر یو بچی ته ورسو دلتا مونږ ته ډیر کم وخت ملو شو د اقتدار کې ډیر کم وخت ملو شو کو د چیف منسټر وختو او کو دلتا بیا په وفاقي حکومت کې او کو سکندر خان ته لږ ډیر موقع ملو شو و کو تاسو دا وګوره دی لږ وخت کې چې دا څه کارونه شوي دي پاکستان جوړېدو نه پس تاسو وګورئ چې دا مونږ کم کارونه کړي دي نورو ټولو پارټو مشترکه طور باندې دی ټول ارس را جمع کړي بیا هم ستاسو د دې کارونه ستاسو دا خدمت چې دی دا نشي پوره کولی شي دل تک وګوره مونږه توجه خپل نوجوانانو له ورکړې ده دا سکولونه او دا په دې لږ وخت کې چې سکندر خان سینیئر منسټر و نو دې زم دپاره ډیګری کالج منظور کو نن دا الله تعالی په فضل و کرم سے په فضل و کرم باندې هغه ډیګری کالج کې زمونږ ماشومان زمونږ بچی نن په هغه کې سبق وایي دغه سے چې زه دلته وم نه دا کریور کې چې کوم ټیکنیکل کالج جوړ دی دا یو داسې یو لوی توفه ده دې علاقې دپاره چې نن هم د هغې په دې ټول صوبه کې د هغې نه ښه کالج نشته د هغې نه چې کوم هلکان روتي دي هغوی اټومیک انرژي کې په هغې کې هغوی له تقویت ورکوي هلته پکې نوکران دي تپوس ته کوي چې کوم ځای کې د سبق ویلي هغوی ورته وایي چې ګورمنټ د ټیکنیکل کالج کریور تنګي کې مې سبق ویلي راځه مونږ سره مونږ د نوکران دغه سي ډیمونو ته وګوره پلی ډیم زمونږ هغه ورونو هغه غریبانان چې د هغوی هلته اوبه نه وې هغې ځمکو بس فصل نه کو نن دا هغه ځای زمونږ ملګري ښه په خوشحالۍ کې دي ځکه چې دا اوبو په وجه ټماټر کېږي پیاز کېږي هر قسم سبزي پکې کېږي دغسې د پولونو کو سکندر خان چې دا کم پښتونه جوړ کړو هغه پښتونه دا تیر سیلاب چې راغلی و هغه سیلاب دې پښتونه په وجه زمونږ بچی زمونږ مال زمونږ دولت زمونږ کورونه دا هر څه الله تعالی فضل و کرم سره هغه بچ شوي دي هم دې پښتونه په وجه دا یو ډېر لوی هغې منصب وه اوس دا خو ما یو څو خبرې وکړې دی موازنه وکړه چې دا اوس دا کوم پارټي دلته په حکومت کې وه هغوی دې علاقې لپاره څه کړي دي ما ته یو شعر راته راشمار کړه
یو داسی منصوبه راتو خیر زده دی علاقه خبر کوما نا کو نیکڑی دی خود تبدیلی خبر کئی دی وقت که خو مونگا تبدیلی گوارو پا دی علاقه که مونگا تبدیلی گوارو پا دی علاقه نمائندگانو که مونگا تبدیلی گوارو و انشاءاللہ تعالی دا تبدیلی با تا سراولے زندہ باد زندہ باد زندہ باد دغه سے کو دلتا مونږ تبدیلی غواړو نه دې صوبہ کې چې کم حال جوړ دے نن دا صورتحال دے چې دوی سره تنخواګانو پیسې نشتا نن دا حال دے چې تپوس کو نو وی مونږ سره هیڅ نشتا دوی نه کال حکومت وکړو نه کال کې مونږ ته خو پتا نه لګی دا چې څه کړی دي دې صوبه کې چې چا حکومت کړی دی پنځه کاله پس هغوی ته هغه شانتي اکثریت نه دی ملاو شوی دلته پنځه کاله پس دوی دوباره دوی ته اکثریت ملاو شو او دو ته ای اکثریت ملاو شو زه تپوس کول غواړم چې اچا دا ووټونه دوی د چا چولو دا کم مخلوق و چې دا دوی ته ووټونه چولو دا کم جادو او ټونه وه چې دوی ته خلکو دا ستا د نورو خلکو سترګې پټې شوې او دوی ووټونه واچوله دا یو منصوبه وه یو سازش و عمران خان پار یوشی کې وای چې ما خلاف سازش کړی شوی دی زه وایم چې د قوم خلاف سازش شوی دی د پښتنو خلاف سازش شوی دی چې کوم طریقې سره دوی د زمونږ اکثریت هغې کې بدل کړ په هغې کې اکثریت یې مونږ واغېسته دا څنګه کیدی شي د دې به مونږ پورا او ستاسو په مدد سره د دې به پوره احتساب کوو چې چا څوک دی کې ملوث وو څوک دی کې په ده په هم کار وو هغه خلک کیفر کردار ته رسول ضرورت دی په دې موقع باندې چې زه رول مخکې خبره کوم په سویډن کې چې د قرآن شریف کم بے حرمتی وشوه د هغې مونږ مکمل او پرزور طریقې سره مزمت کوو دا مسلمانانو خلاف یو سازش شو پړومبني ځل نه د دې نه مخکې رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم په شان کې ګستاخی شوې ده بار بار همدې یورپین ملکونو کې دا اظهار ازادۍ خبره نه ده دا زمونږ د غیرت او زمونږ دا ایمان خبره ده مونږ مونږ خپل ایمان لپاره خپل مذهب لپاره خپل رسول لپاره خپل قرآن لپاره هر قسم قربانۍ ته تیار یو انشاءالله تعالی کوو به قرباني به ورکوو دا وینه مونږ لپاره د قربانۍ لپاره دا مونږ وینه پیش کوو زنده باد زنده باد رونو
ملک کے چاکم معاشی صورتحال دے دا ایم ایف معاہدہ اوشوا دا سید اچھی ادے خلاف دا دے پاسرات پا عوام تا دا دے اثرات رازی خوب کو دا معاہدہ تیر حکومت ختم کرے نوا خلاف ورزی نوا کرے کہ دیشی چدا صورتحال پا نو جوڑ نن دا آئی ایم ایف معاہدہ زبا پدے کے ہوئے وچے شہباز شریف پدے کے یولوے کردار ادا کرے دے اوش چوشو نوز عمران خان ہم ہوئے چھے منگم دا دے معاہدے پا حقیو تاسو ستاسو پا وجہ خدا معاہدہ ختم شوا ستاسو پا وجہ خو پا دے ملکی مہنگائی راغلا بنیاد خو تاسو کے خود ستاسو پا وجہ دا ملک بلکو تن تنہا پاتے شو ستاسو پا وجہ دے غریبانانو تسم ملو نشو ستاسو پا وجہ دا منگا دا مہندے خویندے امدہ سے بیار و مددگار پاتے شوے دا ٹول دا دے تیر حکومت کار کردگی دا خو انشاءاللہ تعالی ماتا پتہ دا چھے گرانی دیر دا ماتا پتہ چھے دا اختر تازو پا سنگا پا لوڈ شیڈنگ کے تیر کردے دا ہر سا ماتا معلوم دی اور انشاءاللہ تعالی دا منگا بڑا کوششی چھے دا مہنگائی ختم شی اور دا لوڈ شیڈنگ چھے تازو ماندے کم ظلم کیے گی دیر پارا ہم یو مستقل لارا رو اگورو رونو نن سبا خصوصاً دا نو مئی والا واقعہ چھوا آغا زمون ٹول دا پارا لمحہ فکر ہو پتہ گا رواز چکم طریقے سرا دا فوجی تنصیبات حساس ادارو منصبات داغے امارتونا دا کم طریقے سر اچھے اسو دولی شو اور وطولہ گولی شو دا خدا سخکار دا چھے دا دا دے ملک باشندگان ندی بلکہ دوی خو زمونگا آغا ملک چھے زمونگا خلاف دے زمونگا دشمن دے داغوی ہمکاریہ کرے دا اس سے پہ کیسونا شروع شو منگا گوارو چی دا کیسونا دے زر تر زر پائے تکمیل طور سی اس روزانہ پا ٹی وی مانے بیانات رازی چی ما خو اس نے کرے دا خو عمران خان ہو عمران خان ویشی ما خو سر نہیں کرے دا خو دا زمادہ دا پاٹے خلق ما تا خو اس پتہ نشتا پیو بل ماندے آگا چھے دام را یاری دلی دام را اس بزدل جوڑ چھوی دے بزدلان چھوی دی خو فکر مکو ہے دا خلق چھا سوک دے کے سہولتکارو چاچی دا بلوہ کرے وا چاچی دا جتے منظم کرے وے سوکچی دا دے ماسٹر مائنڈو چاچی دا اٹولا منصوب بندی کرے وا دا خلق دا پریخودو قابل ندی او انشاءاللہ تعالی دا رمونگا مکمل یقین دے چھ دے عوام سر با انصاف کیے گی دو خو مخ کے دا فوج سار آغشتے وا ہر سکے بیوے چھے دو باجوا پا یو پیج ماندیو پا یو صف کیو پا یو صفہ ماندیو نن باجوا دا آر سو ملبے پا باجوا ماندے وا چھولا
دا داسې سړی دی چې دې چې څو هغه په بل چا باندې اړي خودګر دا سړی دی دامره دروغ یو وي دامره دروغ یو وي چې مونږ ته پته نه لګي چې دا د ده رښتیا کم دی او دروغ کم یو دی دامره ما په سیاست کې یو لیډر همداسې بنی کتلی چې دامره دروغ یې ولي او بیا بې شرمی سره راځي او خلکو ته وایي چې نه ما څه نه دي کړی اوس په عدالتونو باندې دباو اچولی دی روزانه چې عدالت ته ځي هغې نه مخکې وایي چې زما په ده باندې اعتماد نشته زما په ده اعتماد نشته کله جتې بوزي دا ټیک ده چې په دې عدالتونو کې یو طبقه داسې ده چې هغه د ده سهولتکار دی ده سره نرمی کوي ګنې دا چاته شوي دي چې سړی په کیس کې ونیوی شو ریمانډ باندې دی سپریم کورټ چیف جسټس وی چې راوله مالا او چې راغی نو وی چې خوش آمدید وی څنګه ته او وی بڑی خوشی ہوئی آپ کو دیکھ کے دا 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 مونگا یا دے او سے کم بینچو نہ جوڑی گی مونگ تا مکہ نہ پتہ چھے دا بینچ پر سب فیصلہ کئی دا چیف جسٹس چھے دے دامرا متنازا یو چیف جسٹس ہم نہیں شوئے او زا دے ٹول عدلیت دا ویما چھے دو خوب دا پارٹیر نوم تاریخ انصاف خیو مونږ انصاف غواړو مونږ انصاف غواړو دی عدالتونو لا د دوی په دباو کې مراد ہے د دې د خپلو د زنانو د هغې په خبرو کې مراد ہے انصاف وکړه د قوم سره انصاف وکړه دا خو اوس پته ولګېدا چې دا نواز شریفه کیس عمده تحریک انصاف وکیل ډیر معزز وکیل دی د قدر کوما هغه په ټلویزیون باندې ووی پروګرام کې ووی چې فیصله مخکې شوې وه عدالت وروستو بیا فیصله وکړه فیصله مخکې شوې وه نه دا څه دي دا ټول چې کوم عدالتي دا کوم طریقې سره روان دی دا د ملک نظام به خراب کړي مونږ غواړو چې هر یو اداره په خپل دار کار کې دی کار کوي خو هغه اسټیبلشمنټ دی خو هغه جوډیشری ده عدالتونه دي دا ټول په خپل هغې کې کار کوي او انشاءالله تعالی چې دا الیکشن راشي ابل ځل خو مونږ ته اوس پته لګېدلی ده چې په هغې کې څنګه بوګس ووټونه راټول شوي وو د هغې مونږ سره شهادتونه شته خو انشاءالله تعالی آئندہ الیکشن کے بعد دا الیکشن دا الیکشن دا زمونږ دا بخشونو دا ووٹونو دا بخشونو با تاسو حفاظت کوے دا پولنگ سٹیشن با حفاظت تاسو کوے حفاظت پا مونگا ٹول یو زے کو او انشاءاللہ تعالی دا دے زلبا مونگا گورو چے سوک مونگ سرا اغه کوي هغه اسټابلیشمنت دی هغه سو هر څوک چې دی مونږ به خپل حق واړو د خپل حق لپاره مونږ هر کس حق ور باندې تیار یو رولو د منګي پاره کې هر یو کور متاثر شوی دی امخ کې ورځو کې اوړه ګران شوي وو نو ما ته موقع ملو شوه او پرایم منسټر ته مو وویم چې دا دې شوبې سره ولې ظلم کېږي
دے صوبے لا ولے پا سرحدات مانے تاسو غنم دے خوانا پرے دے اور دے خوانا پرے دے دا سراسر ناانصافی دا آغا وقت کے آغا پدے وسر خو کی یک دمے اقدامات کرد اوران لان در اغلا یک دم لان در اغلا تا اس کا پتہ رکھو نا ما کو پدے فیس بک ماندے اور پدے ماندے چا تا چا بیان خو نلی دو چی کم خکار کیے گی اگے خو اگا پکار دے ندگا سے اس بیا دو رو دا غنم رو ریٹ رست رو زیادی گی دا بجلی نظام مونگ صرف دا غوارو چی دا صوبا زمونگ دا خورا چی کم بجلی پیدا کئی آگا زمونگ دا کپت نزیات دا آگا ارزان بجلی دا آپ یو روپے یو نیم روپے یونٹ تے اس کو 30-32-35 روپے تو یونٹ لاڑا روزانہ پتہ نہیں لگی نن یو ریٹی سبابل ریٹی پدے مانے سو کر بجلی میٹر نہ آگا کولی سی کی بل راشی نہ سڑے حیران سی اور منگا دا واڑو چی کم از کم کو شارٹیج دے دا بجلی نہ آگے کے دا پا تناسب ماندے تقسیم کول پکار دی ماتا خدا کاری چی دے صوبے سر جاتے کی پدے کے زمون تک پل تناسب ماندے بجلی نہ ملاوے گی کو سوک دا وئی پا پنجاب کے پنور دیروں کے جدب دا دے دے علاقے خلق بلونا نوار کی اور دوی بجلی غلا کی زمان پا خیال پا پنجاب کیم پا سندھ کیم پا بلوچستان کیم ہم دا حال دے خدا دا بجلی دا ریٹ چی پا دے کے سنگا دا دا برداشت نبار خبر دا دے دا پارا یو دا سے طریقہ روخ کل پکار دی چے خلق پلا بجلی بلم ورکولی شی او سہولت موتا و دے دا صورتحال نین و دا مونگ سرا انصاف نشتا مونگ تا اقبل حق پا دے بجلے کم نہ ملاوے گی مونگ تا اقبل حق پا اوبو کم نہ ملاوے گی مونگ تا اقبل حق پا وسائلو کم نہ ملاوے گی مونگ تا پا یو شکم اقبل حق نہ ملاوے گی مونگ دا اقبل حق تا پارا او دا دا مونگ دا منشور جو ایسا دا چے دے اقبل حق تا پارا پا مونگا ہر قسم قربانیتا تیار ہو جد و جہد بکاو او انشاءاللہ تعالی دے صوبے دا دے غریبانانو خدمت بکاو دا آخر کے بیا ساسو اٹول بے حد مشکور دا زمان دا دوک شرار رونا ما سوالار دی دا دوی خصوصا دا سور دا سزگور ما چے کم طریقے سر دلتا دا انتظامات کے دل رد و شپا دا داغے ٹول و کارکنانم دا منتظمینم حاجی جانزیب صاحب اور داغے ٹول خاندان داغوی دیر بے حد مشکورم اور داغے کارکنانو داغے ورکرانو ننسار نما قتل چی سار وقتی نا خلق راغلو اور دلتا خدمت کاؤ زو داغی ٹولو دزر دکومینا شکریہ دا کوم اللہ تعالیٰ تاسو خوشحال ساتے اور دانن تاسو منگ سرکم پختو کرا دا پختو انشاءاللہ تعالیٰ امدہ سے بدا مخ کے بوزو دا منگا اور ستاسو اتحاد با قائم دانی